سونيا شادا خير خدي ولي I love you راشا راشا سوبرا ورسل درشما ما هو غايا ما كنا تينغا نكي نن زمونږ سره په سټوډیو کې سونیا شاه موجود ده راځي دغه نیوز ته پوسنه کو السلام علیکم مینوالو څنګه تاسو خیر سونیا شاه اول ته پوسنه دا کوم چې علی شاه مال را نکی بڑوا تا له سو کری شاه در کای سونیا شاه ولی پالی شاه کې څه چل دی مال نه را کای یو غزارین بچی د څه چکه چکه کوناټی دی استاد تلکنی زما کوم دغه لګی قدرت و چې را پې کیو کنه سونیا شاہ در تو آیا چی داؤد شاہ علی شاہ اٹھان گئی نسنگ چل کی سوزی ہو کنا دادی کو نا زخمی شوی دا او دا تیل تینا دل تا پاتی شوی دا سو آئے تا سو پکی کم کم موگی وار کو آئے دا دے پکار دے کدا دے پکار دے مو ارے کہنا کیا چاہتے ہو دی میمی لان دی یو تل دی سونیا شاہ در تو آیا چرا داؤد شاہ مخ سنگا دے پانی پشانے داغی مخ دے یہ بڑی اچھی بات کہی آپ در تو آیا سونیا شاہ چی داؤد شاہ والی شاہ چا چا ٹیل والی دی عزیشان عزیشان عشت نا بازو غیم در تو آیا چی دوالو ٹیزو نا سنگا چوال دو واقع سیر ہے Ah!